بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو شاګردانو السلام علیکم. زمونږ تاسو د نن ورځې درس د زړه ناروغي دی. د زړه ناروغي مونږ ترې څو عنوانونه لاندې مطالعه کوو. اول هارت فیلر د زړه بې کفایتي، ورپسې کانجنیتل هارت ډیزیز د زړه ولادي ناروغي، دریم د زړه اسکیمیک ناروغي، څلورم د هایپرټنشن یا د وینې د لوړ فشار له سببه د زړه ناروغي، کور پلمونر د سږو د ناروغۍ له سببه د زړه ناروغي، روماتیک فیور او روماتیک هارت ډیزیز، غیر روماتیزمی اندوکاردایتس، د ولولو او د ولونو ناروغۍ او سوی تشکلات، د میوکاردیم ناروغۍ، د پیریکاردیم ناروغۍ او د زړه تومورونه. رازو کاردک فیلیر یا د زړه بې کفایتۍ ده. که چیرې زړه ته وریدي رجعت په نارمل اندازه کې وي او بیا هم زړه ونه شي کړی چې د بدن د نسجي میتابولیزم د ضرورت لپاره د زړه کافي دانه تامین کړي، نو دې حالت ته مونږ وایو چې زړه بې کفایته شوی دی یا کاردیک فیلیر منځته راغلی. په میخانیکي لحاظ سره داسې وایو چې کوم زړه چې بې کفایته شي، نو دا زړه هغه وینه چې د وریدي سیستم نه ورته ورغلې ده هغه وینه پمپ کولی نه شي. د زړه د بې کفایتۍ په برخه کې مونږ تاسې دغه سلایډ ته متوجه کیږو چې نورې خبرې پکې شته، خو دا سلایډ فقط په همدې خاطر ما تاسو ته راوستی چې دلته وګورئ چې چپ زړه، مثلا چپ زړه ښودل شوی، چپ زړه نه ډېره کمه وینه خارجېږي. ده په دې ځای کې د چپ زړه نه په کافي اندازې وینه خارجېږي، نو دا نارمل ده. دغه زړه هارت فیلر باندې اخته دی چې کومه وینه چې ورته راځي، ګوره ډېره وینه ورته راځي، دا تیر غټ دی او کمه وینه ترې نه خارجېږي. نو د زړه ته چې څومره وینه راځي دا ټوله وینه زړه نه شي خارجولی، دې ته مونږ هارت فیلر وایو. د زړه د بې کفایتۍ سببونه، درې اساسي سببونه د زړه د بې کفایتۍ په برخه کې مونږ تاسې لولو. یو د زړه د پمپ بې کفایتۍ ده چې پمپ فیلر ورته وایي، دویم په زړه باندې د کار زیاتوالی، او دریم د زړه د جوفونو د ډکېدلو راکمېدل چې دا هر یو بیل بیل سببونه لري او بیل بیل فیزیوپاتولوژي لري چې دا به مونږ تاسو ورو ورو د خیر سره تشریح کړو. د زړه د بې کفایتۍ لومړی سبب چې مونږ تاسو ویلی چې د زړه د پمپ بې کفایتۍ ده، زړه په نرمال حالت کې یو پمپ دی، دا پمپ کار خرابېږي، د دې پمپ کار خرابېږي. کوم عوامل دي چې د پمپ کار خرابولی شي؟ د زړه اسکیمیک ناروغۍ دي. زړه ته کمه وینه ورځي، کله چې زړه ته کمه وینه ورغله دا زړه سم پمپ نشي کولی. مایوکاردایتس د قلبي عضلې التهاب، کاردیومیوپاتي، دا هم د زړه ځینې ناروغۍ دي چې وروسته مطالعه کوو. میتابولیک تشوشات، مثلا بیری د ویټامین بی 1 د کمښت نه یو حالت منځ راځي چې د زړه پمپ پکې خرابېږي. ډیزارډرز آف ریتم، د زړه د ریتم خرابوالی، مثلا اتریل فیبریلیشن موږ تاسې په اریتمیاګانو کې په مفصله توګه بیا مطالعه کوو چې اوزینی تقلصات پکې په منظم ډول سره نه وي موجود، او اتریال فلتر چې دا هم د اتریوم تقلصات پکې څنګه چې په نارمل حالت کې دلته موجود نه وي. نو تاسو ته معلومه ده چې د اوزاناتو تقلصات د قلبي دهانې په تامین کې فوق العاده مهم رول لري چې هغه په دې حالت کې هغه رول راکمېږي. د زړه د بې کفایتۍ دویم سبب په زړه باندې د کار زیاتوالی ده. دا کار به یاد سي چې د فشار د زیاتوالي نه به کار زیات شوی، پریشر اوورلوډ به،
او یا به ولیوم اوورلود وي د حجم د زیاتوالي له سببه به د زړه کار زیات شوي مثلا د فشار د زیاتوالي له سببه سیستمیک شریاني فشار او د سږو د شریاني فشار زیاتوالی د مریض شریاني فشار سیستمیک شریاني فشار لوړ دی او یا د سږو شریاني فشار لوړ دی نو زړه مجبور دی چې د لوړ فشار مقابل کې کار وکړي د والونو ناروغۍ پلمونری ستینوزس اورتیک ستینوزس مایترال ستینوزس چې په دې درې واړو حالاتو کې تاسو ګورئ چې د سامونه تنګ شوي دي او د تنګ د سامنه د وینې د تیرولو لپاره ډیر لوړ فشار پکار دی نو زړه د ډیر لوړ فشار سره مخامخ دی او د سږو مزمنې ناروغۍ د سږو ځینې مزمنې ناروغۍ دي چې هغه د سږو په وعایي بستر باندې اغیزه کوي او د زړه د فشار په زړه باندې د فشار د زیاتوالي سبب کیږي بل والیوم اوورلوډ دی یعنی د حجم زیاتوالی زړه مجبور دی چې ډیر حجم په مقابل کې کار وکړي لکه د والونو بې کفایتي د والونو بې کفایتي دې ته وایي چې کومه وظیفه چې والته سپارل شوې وه هغه وظیفه په سمه توګه نشي اجرا کولی شدیده کمخونی دا هم د وینې د حجم د په زړه باندې د وینې د حجم د زیاتوالي سبب کیږي ځکه زړه باید بدن ته په کافي اندازه وینه پم کړي او چون په خپله وینه کمه ده کمخوري موجوده ده نو زړه مجبور ده چې ډیره وینه په یو کټپټ کې ډیره وینه پم کړي چې حجم زیاتیږي تایروتوسکوزس دا هم د بدن د میتابولیزم د زیاتوالي له سببه اوورلوډ پیدا کوي اتریو وینس شنټ د وریدونو او شریانونو ترمنځ غیر نارمل لارې دي نو چې دا هم د ولیوم اوورلوډ سبب کیږي او د سږو د ناروغیو هایپوکسیا که مریض د سږي ناروغي لري په بدن کې هایپوکسیا موجوده وي د دې هایپوکسیا په مقابل کې هم ولیوم اوورلوډ منځ ته راځي په دغه شکل کې تاسو وګورئ چې د اوورلوډ له سببه چې هارت فیلر منځ ته راغلی په پرشر اوورلوډ کې فقط همدا شکلونه تاسو ته تشریح کوم نور تشریحات به وروسته مړی شي او دلته مو ویلې په دې ځای کې د پرشر اوورلوډ له سببه ګوري چې بوتیناتو هایپرتروفي کلی ده او دا هایپرتروفي کانسنټریک ده کانسنټریک هایپرتروفي وروسته به مفصل دا خبره تشریح کوو او دې زړه هم هایپرتروفي کړی ده دا زړه هم غټ شوی لوی شوی ده ګوري خو دا زړه اکسنټریک هایپرتروفي درې اکسنټریک هایپرتروفي او کانسنټریک هایپرتروفي چې یوې په ولیوم اوورلوډ کې منځ ته راځي او دا بلې په پرشر اوورلوډ کې منځ ته راځي چې د دې فیزیوپاتولوژي به په راتلونکو درسونو کې مفصل ډول سره تشریح کوو د زړه د بې کفایتۍ درېیم سبب د زړه د اجوافو د ډکېدلو راکمېدل دي تاسو وګورئ زړه په پریکاردیم کې پروت دی دا پریکاردیم زړه له خارج نه پوښي خو د زړه د تقلص او یا د زړه د استرخا په مقابل کې کومه مانع نشي تولیدولی که چیرې د دې پریکارد په جوف کې کومه مایع جمع شي او یا دا د پریکاردیم ورقې سختې شکله کې شي نو زړه په اسانۍ سره بیا پراخه کېدلی نشي استرخا نشي کولی نو د زړه د استرخا مخنیوی کیږي زړه د استرخا یا د دیاستول په وخت کې ډکیږي نو څنګه چې زړه په کافي اندازه دیاستول نشي کولی نو د وینې نه راډکېدلی هم کمیږي ګوري دلته نارمل زړه دی اجواف یې ښه پراخه شوي دلته اجواف نه دی پراخه شوي ځکه چې له خارج نه ورباندې فشار دی له بهر نه ورباندې فشار دی دلته دوه عمده سببونه موږ ذکر کړي یو کار د ټمپونیټ دی چې د پریکاردیم په جوف کې د مایع تجمع ده چې دا یا هیمو پریکاردیم ده یا هایدرو پریکاردیم یعنی یا به وینه جمع شوي په پریکاردیل کویټی کې او یا به مایع جمع شوي چې دا د کاردیک ټمپونیټ سبب کیږي او بل کانسټرکټیو پریکاردیټس ده چې د پریکاردیم د ورقې د سختوالي او کلکوالي له سببه د دیاستول صفحه سمه نشي اجرا کېدلی دې ځای کې تاسو وګورئ پریکاردیم کې مایع ده دا مایع د پریکاردیم کې راغوري دا مایع نه پریدي چې زړه د دیاستول په صفحه کې پراخه شي او دا مایع فشار راوړي په بوتیناتو وګورئ دلته دا د تیرانو مخه د بوتیناتو خواته ده
نو په نتیجه کې فشار نه پریدي چې زړه ډک شي او چې زړه ډک نشي نو وینه به څنګه پمپ کی په نتیجه کې د زړه نه کمه وینه خارجیږي او بدن ته کم اکسیجن کم وینه رسیږي کم اکسیجن ځان سره وړي او د نورو تشوشاتو سبب ګرځي د زړه د بې کفایتۍ ډولونه د وخت له نظره اکوټ هارت فیلر او کرونیک هارت فیلر د اناتومي له نظره لیفت هارت فیلر او رایټ هارت فیلر او د هیمودینامیکو تشوشاتو له سببه بیکورد فیلر او فارورد فیلر د هر یوې موږ تاسې په مفصله توګه څیړو او مطالعه کوي یو بل حالت هم شته چې سیستولیک هارت فیلر او دیاستولیک هارت فیلر بلل کیږي په سیستولیک هارت فیلر کې قلبی عضله کمزورې ده او بدنات پراخه شوې دي وګورئ او په کافي اندازه تقلص د سیستول په وخت کې قوي تقلص نشي کولی نو ځکه دې ته سیستولیک هارت فیلر وایي په دیاستولیک هارت فیلر کې د زړه عضله سختیږي کلکه شوې ده په هر دلیل چې سخته شي که د هایپرتروفي له سببه وي یا کوم بل سبب وي نو دا بیا د دیاستول په صفحه کې دا استرخا نشي کولی نو چې استرخا نشي کولی ډېره وینه ورته نه راځي هغه د کمې وینې د راتګ له سببه زړه په هارت فیلر باندې مصابیږي د زړه د حادې بې کفایتۍ سببونه او فیزیوپاتولوژي د حادې بې کفایتۍ سببونه کې یو څو سببونه مونږ را ذکر کړي دي چې دا هر سبب وروسته په نورو درسونو کې به مفصله توګه تشریح کوو چې فقط نمونه یادوو لارجر میوکارډل انفکشن که چیرې میوکارډل انفکشن چې د زړه یو اسکیمیک نیکروز ده دا ډېر غټ وي نو دا د زړه د حادې بې کفایتۍ سبب کیږي والو رپچر د کوم وال شکېدل که مترلي وو که ابهاري وو که کوم بل والي د دې شکېدل د زړه حادې بې کفایتۍ منځته راولي کارډک ټمپونیټ چې مخکې مو تاسو ویلي او مسیف پلمونری امبولیزم کومه امبولی چې په پلمونری شریان کې بند شوی او شریان یې بند کړی او غټی کتلوي امبولی دا هم د زړه د بې کفایتۍ حادې بې کفایتۍ سبب دی اکوټ وایرل میوکارډایټس د ویروسونو له سببه د میوکارډیم التهاب په حاد ډول سره او د بکتریاګانو له سببه د بکتریایي تسمم له سببه توکسیمیا له سببه مثلا سپسس له سببه په هر ډول سره د زړه د حادې بې کفایتۍ سبب کیږي د فیزیوپاتولوژي له نظره د زړه د کارډیاک آوټپوټ انی را کمېدل د دې سبب کیږي چې سیستمیک فشار راټیټ شي یعنی سیستمیک هایپرټنشن منځته راشي د وینې فشار را کم شي خو محیطي وزامه منځته نه راځي پریفرل ایډیما ځکه وخت نشته حاد ډول سره زړه بې کفایته شوی خو د سږو د عظما د منځته راتلو احتمال موجود دی محیطي عظما ځکه منځته نه راځي چې په محیط کې د وینې د گنجایش اندازه زیاته ده ظرفیت یې زیات دی نو یو څه وخت نیسي تر څو چې عظما منځته راشي او په سږو کې عظما ځکه منځته راځي چې ظرفیت یې کم دی کله کله د کاردیوجینیک شاک او د دماغي اسکیمیا سره هم ملګری وي او حالتو کې چې شدید وي د زړه مزمنه بې کفایتي د دې سببونه او معوجو میخانیکتونه دا هم فقط لګ لګ لولو میوکارډل اسکیمیا زړه ته د وینې کم ورتګ د زړه د عضلې د کمزورۍ سبب کیږي او مزمنه بې کفایتي منځته راوړي ملټي والولر هارت ډیزیز د زړه د والونو د مختلفو والونو ناروغي سیستمیک ارتریل هایپرټنشن د مریض د وینې فشار لوړوالی د سیستمیک ارتریل هایپرټنشن له سبب چې په زړه باندې د فشار زیاتوالی وي یعنی پرشر اوورلوډ موجود وي کرونیک لنګ ډیزیز د سږو مزمنې ناروغۍ د سږو مزمنې ناروغۍ هم د زړه د بې کفایتۍ د مزمنې بې کفایتۍ د مهمو اسبابو په ډله کې دي او په پای کې د حاد حالت تبدیلیدل په مزمن حالت مریض اکوټ هارت فیلر لري ورو ورو دغه اکوټ هارت فیلر په مزمن هارت فیلر باندې بدلیږي
په مضمون هر فعلر کې هم یو شمېر معاوضوي میخانیکتونه فعاله کېږي چې دا معاوضوي میخانیکتونه غواړي چې هغه کوم کارونه چې زړه یې باید وکړي هغه ته زړه تحریکوي چې په ښه ډول اجرا کړي لکه تکیکاردیا د سمپاتیک سیستم او د رینین انجیوتنسین سیستم د فعالیت له سببه د زړه توسو زړه پکې پراخه کیږي زړه هایپرتروفي کوي د مختلفو سببونو نه چې مو تاسو مخکې ویلي دا میخانیکتونه کوښښ کوي او اکثرا د دې سبب کیږي چې قلبي دهانه تامین کړي نسبتا قلبي دهانه نسبتا تامین کړی شي او بل شریانی فشار هم په نارمل حالت کې ساتي یعنی سره لدې چې مریض د زړه بې کفایتي لري مزمنه بې کفایتي لري خو شریانی فشار د دې میخانیکتو له سببه نسبتا په ښه حالت کې وي خو دا میخانیکتونه د اوزما د منځته تک مخه نشي نیولی ځکه په دې حالت کې په رګونو کې وینه دمه کیږي او د فشار د زیاتوالي له سببه د نسجي اوزما سبب کیږي د زړه د بې کفایتۍ پاتالوژي او کلینیکي اغیزې موږ تاسو ګورو چې دوه اصطلاحګانې موږ دلته لیکلي چې یو فارورد فیلیر دی او بل بیکورد فیلیر په فارورد فیلیر کې چې د زړه د دهانې له کمېدو نه منځ راځي یعنی د کار د کارپوټ له کمېدو نه منځ راځي زړه نشي کولی چې انساجو ته وینه پمپ کړي کله چې انساجو ته کمه وینه رسېږي نو انساج په هایپوکسیا او په اسکیمیا اخته کېږي پښتورګو ته هم چې د بدن د مهمو غړو د جملې نه ده دلته هم د وینې ورتګ کمیږي نه پرفیوژن پکې راکمیږي خو هلته بیا د رینین انجیوتنسین سیستم فعاله کیږي او د دې سیستم د فعالېدو له سببه بیا د سودیم او د اوبو جذب صورت نیسي او د وینې د حجم د زیاتوالي سبب کیږي په بیکورد فیلر کې دلته په زړه کې او زړه ته تشیدونکو نسجونو کې د وریدي وینې ذخیره کېدل منځته راځي یعنی زړه د وریدونو نه وینه نه شي اخیستلی نو دا وینه په وریدونو کې پاتې کیږي بوتین وینه هغه نه شي پمپ کولی ځکه فیلیر دی او د بوتین اینډ دیاستولیک ولیوم زیاتیږي یعنی د دیاستول په صفحه کې چې کله دیاستول صفحه ختمیږي د هغې په اخره کې د وینې حجم په بوتین کې زیاتیږي ځکه چې ټوله وینه د دغنه د بوتیناتو ته چې کومه وینه راغلې ده دا ټوله وینه نه شي پمېدلی او دا وینه شاخوا ته دمه کیږي او کله چې بوتین کې حجم زیات شو دا حجم د اوزین د حجم د زیاتوالي سبب هم کیږي او د اوزین د فشار د زیاتوالي او په نتیجه کې د اوزین شاخوا ته چې کوم وریدونه دي هغوی ته هم د حجم او فشار انتقالیږي او د هغوی د حجم او د فشار د زیاتوالي سبب هم کیږي دا تاسو ځان سره فکر کولی شئ چې مثلا د چپ زړه په مورد کې نو دا چپ اوزین ده او بیا سږي دي په سږو کې به حجم او فشار زیات شي او د ښي زړه په مورد کې بیا په سیستمیکو وریدونو کې فشار زیاتیږي ویل کیږي چې پورته دواړه اغیزې یعنی هم فارورد فیلر او هم بیکورد فیلر دا په عین وخت په مریض کې موجود وي خو د یو اغیزه به په کلینیکي لوحه باندې متبارزه وي یعنی مریض به یا د بیکورد فیلر اراز او علائم ولري په برجسته ډول او یا به د فارورد فیلر اراز او علائم په برجسته ډول سره ولري یعنی دواړه خو موجود دي و اراز او علائم به یا د فارورد فیلر برجسته وي یا به د بیکورد فیلر علاوه له دې نه کلینیکي لوحه یو شمېر نور عوامل پورې هم اړه لري مثلا د زړه کومه خوا ښي خوا یا چپه خوا په متبارز ډول سره اخته شوې ده ډېره اخته شوې کومه خوا ډېره اخته شوې د زړه دهانه څومره رقمه شوې که زړه دهانه ډېره کمی اراز به شدید وي او که لږ اندازه کم شوي او اراز به خفیف وي او دا چې بې کفایتي حاده ده او که مزمنه بې کفایتي ده زمونږ درس په همدې ځای ختم شو تر بل درسه پورې مو الله مل شو.